scared یریدلی I was scared زه یریدلی وم زه یریدلی وم dare جرأت how dare you ستا دومره جرأت ستا دومره جرأت one یو do one thing یو کار وکړه یو کار وکړه decided پریکړه شوي it's decided دا پریکړه شوي دا پریکړه شوي bee د ګبین مچۍ د bees هم د ګبین مچۍ بنګیږي د ګبین مچۍ بنګیږي study پړایي go and study ځه او پړایي وکړه ځه او پړایي وکړه morning سحر since morning د سحر راسي د سحر راسي deaf کوڼ are you deaf کوڼ یې کو کوڼ یې کو try خسه did you try خسه دې وکړه خسه دې وکړه go تلل he has to go هغه لا تلل دي هغه لا تلل دي start پیل let's start ځئ چې پیل وکړو ځئ چې پیل وکړو kidding مذاق stop kidding مذاق بند کړه مذاق بند کړه nothing هیڅ نه nothing else نور هیڅ نه نور هیڅ نه shy شرمیدل don't be shy شرمیږه ما شرمیږه ما ours زمونږ what is ours زمونږ څه دي زمونږ څه دي dear هلته who is there هلته څوک دي هلته څوک دي patience صبر have patience صبر کوه صبر کوه days ورځو for 4 days د څلورو ورځو راسي د څلورو ورځو راسي angry قار he got angry هغه قار شو هغه قار شو home کور I am at home زه کور کې یم زه کور کې یم come راځه come with me ما سره راځه ما سره راځه no پته you know what آیا تا ته پته ده آیا تا ته پته ده late ناوخته don't be late ناوخته کوه ما ناوخته کوه ما yours ستا is it yours دا ستا دی دا ستا دی book کتاب it is a book دا یو کتاب دی دا یو کتاب دی seems ښکاری it seems that ښکاری چې ښکاری چې name نوم what is your name ستا نوم څه دی ستا نوم څه دی enough پورا that's enough دا پوره دی دا پوره دی
Damn, لعنت. Damn on you. پتا دی لعنت یی. پتا دی لعنت یی. Run, منډه کا. Run quickly. جر منډه کا. جر منډه کا. Listen, خبره واوره. Listen to me. زما خبره واوره. زما خبره واوره. Mutter, برړېدل. Don't mutter. برړېږه مه. برړېږه مه. Eaten, خوړلې ده. I have eaten. ما خوړلې ده. ما خوړلې ده. Speak, ویل. Let me speak. ویلو ته مې پرېږده. ویلو ته مې پرېږده. Stop, ودروه. Stop the car. موټر ودروه. موټر ودروه. Down, ښکته. Keep it down. دا ښکته کېږدوه. دا ښکته کېږدوه. Shy, شرمېدل. Don't be shy. شرمېږه مه. شرمېږه مه. Ignored, ناغرضه. He ignored me. هغه راباندې ځان ناغرضه کړو. هغه راباندې ځان ناغرضه کړو. Eat, وخوره. Eat a little. لږ وخوره. لږ وخوره. He, هغه. He had a pen. هغه سره قلم و. هغه سره قلم و. Each of them, پدې کې یو. پدې کې یو. Take it easy, په قلاره. په قلاره. I am leaving. زه وځم. زه وځم. I won't come. زه به نه راځم. زه به نه راځم. It's morning. سحر دی. سحر دی. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.